د دې ښار حکیم سړي سړي ته ګوري چاله زهر ورکي چاله دوايي په میونو د نشې پابندي نشته په بیمار خو وي حلاله دوايي ملا جماعت ساتلو خان خپل حجره ساتله یو څو ډمانو به یو یتیم خانه ساتله په لار خطره و تبلیغیانو کلمې ویلې دا کلمې ساتل که دوی به کلمه ساتله پڼ کتابونه او ستار مې په اوږه پروت دی پڼ کتابونه او ستار مې په اوږه پروت دی د موسیقۍ د تبلیغ بار مې په اوږه پروت دی هغه چې تاسو پې د کاڼو ګزارونه کول ما خو اوس نه خوري هغه مار مې په اوږه پروت دی ډېر ښه یار هغه چې نه پکې څوک مینه نه منځونه کوي په هغه کلي کې خدای اوس هم بارانونه کوي زه د بندي مارغانو ژبه زده کول غواړم ما ته په ښار کې د پنجرو نه اوازونه کوي هغه چې رونه یې وجلي و د لارې په سر هغه سړی اوس په جومات کې اذانونه کوي زه په دفتر کې د تسبو توهین ته ډېر خفه شم زه په دفتر کې د تسبو توهین ته ډېر خفه شم چې هوښیاران پې د یارانو غیبتونه کوي زموږ دغه ملګري د شعرونو مینوال د خپلې پښتو سره د ژبې سره مینه ده نو که څو شعر مو راته ووایې د خپلې خوښې نو ډېر زیات په خوشحاله شو ضرور ډېره زیاته مننه ستاسو هم جرم رور کړی وي او خور پکې سوره لاړه شي خلکو ته ناوې وي او منځ کې جنازه لاړه شي یوې مرغۍ نن په دیوال بلې مرغۍ ته ویل دا سړی له سترګې پټې کړي چې شپه لاړه شي ډېر ښه دی یار دا مایوسي لکه چې ټوله د غفلت سره وي زه چې راواخلم دېرشمه سپاره لاړه شي دا مایوسي لکه چې ټوله د غفلت سره وي زه چې راواخلم دېرشمه سپاره لاړه شي مونږ ته د غم علاج راځي خو بس یو خو ده پکې دی هله راشي چې زمونږ نه نشه لاړه شي ډېر ښه دی یار دا یو وایه ډېر ښه شعر مونږ ته د غم علاج راځي خو بس یو خو ده پکې دی هله راشي چې زمونږ نه نشه لاړه شي بچیه ژوند کوه د ژوند سره نخرې مه کوه هسې نه پاتې شي او مخکې زمانه لاړه شي ډېر ښه دی یاره دا یو وایه ډېر ښه شعر دی یار بچیه ژوند کوه د ژوند سره نخرې مه کوه هسې نه پاتې شي او مخکې زمانه لاړه شي او هغه خپل ځان له سوچ که داسې وي نو سر دې وخوري جیب له پیسه راشي خو سر نه لوپټه لاړه شي ډېر ښه دی یار پروازه څه خو یې په زړه دي رنګ یې زړه تلی وي چې ورته ووایي همزولي چې راځه لاړه شي ډېر ښه دی ډېر ښه ما خو وې ټول به ملیان وي د ملا په کور کې د کور مرغۍ خو اعتباري وي په هر چا په کور کې ژوند مې غوښته خو د ژوندو په ژبه نه پوهېدم ډېرې ډیوې راته وجلې دي هوا په کور کې تاسو رښتو له د پښتو رنګونه مه ورکوئ وراره پرې دروند ښکاري چې کښېني د کاکا په کور کې ډېر ښه دی یاره دا یو وایه ډېر ښه شعر دی تاسو رښتو له د پښتو رنګونه مه ورکوئ وراره پرې دروند ښکاري چې کښېني د کاکا په کور کې نیلام بازار دی خو زمونږ ورته ملا ماته ده دوو نفلونو ته مو نه راځي تابع په کور کې ډېر ښه دی یار ته څوکیدار ته د خپل سپي په سترګه هم نه ګورې چې دا د کور مخې ته شپه کوي او دا په کور کې ډېر زړه مې کېږي خو سوره کې واده شوي یم پروازه سترګې مې شرمېږي د لالا په کور کې ډېر ښه دی یار دا یو وایه ډېر ښه مقطع ده یار ډېر زړه مې کېږي خو سوره کې واده شوي یم پروازه سترګې مې شرمېږي د لالا په کور کې ډېر ښه دی یار نازک صاحب دا ترخه او بې کماله دوایي ما خوړلې څو کاله دوایي ډېر ښه دی یار ډلې ډلې میږي مړه دي په کمره کې را پرېوتې له دیواله دوایي د دې ښار حکیم سړي سړي ته ګوري چاله زهر ورکي چاله دوایي په میونو د نشې پابندي نشته په بیمار خو وي حلاله دوایي په میونو د نشې پابندي نشته په بیمار خو وي حلاله دوایي یو سړی رو رو غږېږي ښکلي ستایي یو سړی راکوي ماله دوایي ډېر ښه دی یار ډېره مننه آینه کې
خپل بشر په کاڼو ولم اوس ته خپلې کوڅې ور په کاڼو ولم اوس تر دومره حده خوښ یم یوازې د خپل سوري هم د اثر په کاڼو ولم. ډېر ښه یار. د خو ستا لخوا هوا هم بنده کړې غر ته ژاړم او غر په کاڼو ولم. د ودو مرغانو تل سر ته خطره وي ونې بوټي زه اکثر په کاڼو ولم. ډېر ښه یاره دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی یار. د ودو مرغانو تل سر ته خطره وي ونې بوټي زه اکثر په کاڼو ولم. یو مې خوري او بل مې تل په اوږو بار وي ستا تصویر او خپل څادر په کاڼو ولم. د وصال په شپه یې څومره زر سبا که چې راوخیږي نو لمر په کاڼو ولم. د وصال په شپه یې څومره زر سبا که چې راوخیږي نو لمر په کاڼو ولم. نن پرې بله تجربه کوم پروازه نن زما نه مرور په کاڼو ولم. ډېر ښه یار ډېر ښه. ډېره مننه. چې هغه کونډه پکې خپل یتیمانان بچ کي هغه جونګړه خو دې دا ځلې باران بچ کي. خزان وهلي پاڼه هم ښکته بې ځایه نه ځي چېرته اوبو کې یو میږی به په خپل ځان بچ کي. څوک د جومات ته ورانېدو تپوس هم نشي کوی خلک حیران دي چې ځان بچ کي او که ایمان بچ کي. زه ټوله شپه کرم ریبم او زړه کې دا وایم چې هغه مرغۍ به بچي څنګه له طوفان بچ کي. زه د کافرو نه کافر یم ما به وبخې خو پروازه ګرانه ده چې دا مسلمانان بچ کي. ډېر ښه یار. شعرونه دي اننګي دی دا ځوانه کې هسې نه خوري یو سړی دی ټوله ورځ درپسې زړه خوري چې زما او ستا په وینو باندې پایي داسې خلک د خپل کام غمونه نه خوري. زه دا حق ته بلې شمې څنګه دا کم چې زما دپاره ځان لکه اوبه خوري چې په زړه کې وي یو بل ته واده شي نو داسې غر کې جنکۍ به بنګړي نه خوري. ډېر ښه دی یار. چې په زړه کې وي یو بل ته واده شي داسې غر کې جنکۍ به بنګړي نه خوري. ته پرواز په شان سړي سره خوږېږي چې خوږو پسې زړه چوي او خواږه خوري. ډېر ښه دی یار ډېر ښه. سرتور سر او دا دومره ډک بازار استغفار توبه پښتنه پیغله او دا ښار استغفار. دننه په بنګله کې ژوند ته وګوره خانجي او مړه د بنګلې دا څوکیدار استغفار. ډېر ښه یار. دا تورې څانګې مړاوي پاڼې زوړنده وجود اوس دا دی مړه هغه دنګ چنار استغفار. او هغه هلته بېغمه ماشومان کلاروي او دلته دا بې صبره انتظار استغفار. یو خواته د دې خان دا دومره ځمکه او جایداد او بل خوا دا کمزوری زمیندار استغفار. توبه دومره په ځان باندې مین خلک هم شته توبه دا په ګنټو ګنټو سنګار استغفار. پروازه یاره مونږ خو هره ورځ یو تابعدار خو نه کوي بیخي هم یوه لار استغفار. ډېر ښه دی یار. ډېره مننه. دا مزه واخله مزې به ترېنه تاو کې یوه شپه راوړه نو شپې به ترېنه تاو. ډېر ښه دی یار. چرس ته هرې سینې کار نه دی لاليه نشه شکور نه دی چې خپې به ترېنه تاو. ډېر ښه دا بیا ووایه. چرس ته هرې سینې کار نه دی لاليه نشه شکور نه دی چې خپې به ترېنه تاو کې چې خازې مې درنه ورکې سبا نشي یو دوه خپلې لوپټې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یاره دا بیا ووایه پروازه ډېر ښه شعر دی یار. چې خازې مې درنه ورکې سبا نشي یو دوه خپلې لوپټې به ترېنه تاو کې. او د سکول ګیټ ته پسې بند کړلو استاده خو پوره 1.5 سپارې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یاره ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی یار. د سکول ګیټ ته پسې بند کړلو استاده خو پوره 1.5 سپارې به ترېنه تاو کې. او زړه مې دی چې د ګوډیانو کور دی نه دی چې پرېږدی او خیرې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یار ډېر ښه. زړه مې دی چې د ګوډیانو کور دی نه دی چې پرېږدی او خیرې به ترېنه تاو کې. هدا واخله دا ایمان دی ته ژوندی شوې خو دیوال د کلمې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه دی. د مینو پیښې مه کوه پروازه چې زخمونه سوځي خولې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یار. ډېره مننه. ستا خبرې عباداتو کې راځي ستا د خولې لاړې خوشاتو کې راځي له نفرته یو نظر دی مونږ ته هم ډېرو لویو احساناتو کې راځي. ډېر ښه دی. خوږه یاره دا چې پایمه بې زړه دا خو ستا په کراماتو کې راځي. ورته غواړي سینه زغره او زړه ډال تکلیفونه په حالاتو کې راځي او دومره زر خو هېرېدل نه وي په کار کمزوري په تعلقاتو کې راځي. ډېر ښه یار. دوباره چې پیوند شوي وي ټوټې
داسې روغ څیزونه ماتو کې راځي. تاسو نه منئ خو وار د سترګو هم په اهمو وارداتو کې راځي. ډېر ښه. تاسو نه منئ خو وار د سترګو هم په اهمو وارداتو کې راځي. لوپټه کې له پروازه یې ساته ننګي د میوجاتو کې راځي. ډېر ښه. په یوه منډه غمونو کې راځي. څه ملګري هم پرونو کې راځي. ته وړې وړې خبرې زړه ته نیسې ګنې خلک خو په زړونو کې راځي. ډېر ښه دی. ستا یادونو نه د زړه دروازه بند کم خو سرکوزي په چاودونو کې راځي. ډېر ښه دی. په زړه یو او په خوله بله تاسو کار دی موږ له دا په قرآنونو کې راځي. ډېر ښه دی. په زړه یو او په خوله بله تاسو کار دی موږ له دا په قرآنونو کې راځي. ځینې خلک مونږ بس خلکو کې شمارو ځینې خلک خو ګلونو کې راځي. زه خو وایم چې پرېږدې د طبیبه داسې خوند مې په دردونو کې راځي. ډېر ښه. زه خو وایم چې پرېږدې د طبیبه داسې خوند مې په دردونو کې راځي. زما عمر کې ته تېر وتې مورجانې دې کې څه ورځې کلونو کې راځي. تا که لاره د نیولې خو پروازه هغه دومره نقابونو کې راځي. ډېر ښه. هغوی سکولونو کې د نوي ژوند رامه ښودله او ما بچي ته د راتلونکي جنګ نقشه ښودله. ما ورلېږلو ماشومانو کې یو هم رانغی چې هغو خلکو ورته کمه کلمه ښودله. ما ورلېږلو ماشومانو کې یو هم رانغی چې هغو خلکو ورته کمه کلمه ښودله. ما به د شعر په اجازه کې ځوانان بیا بیا تړل خو هغه پیر به ورته خپله وظیفه ښودله. ډېر ښه دی. ما به د شعر په اجازه کې ځوانان بیا بیا تړل خو هغه پیر به ورته خپله وظیفه ښودله. بچی د خانو تربیت ورله ملا کړی و زه یې د دین یې له منبر خپله حجره ښودله. ما په بازار کې ورته بیا بیا ویې چې څه دې خوښ دي زما بچي به ما ته بیا بیا تمانچه ښودله. ډېر ښه. د دې وطن سپینو مرغو به چې مستي کوله پروازه دوی به ورته زر خپله پنجره ښودله. ډېر ښه. که هر څو درنې کمرې به مې وړې خو دا ستا د زړه خبرې به مې وړې. هی د مستې ځوانۍ وخته چېرته لاړې څه خورې ورې وزرې به مې وړې. ډېر ښه. د چا خیاله څومره لرې به دې یوړم د چا خیاله څومره لرې به مې وړې. ناکړدو ته زما دغه پورې وشو تر غزله تر سندرې به مې وړې. ناکړدو ته زما دغه پورې وشو تر غزله تر سندرې به مې وړې. هی د مور د سر ګولۍ مې اوس هم یاد شي د سړې روټۍ خزرې به مې وړې. ډېر ښه دی. دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی. هی د مور د سر ګولۍ مې اوس هم یاد شي د سړې روټۍ خزرې به مې وړې. او لکه اوس چې تنې د ونو وړمه داسې دلته نه ګورګورې به مې وړې. لکه اوس چې تنې د ونو وړمه داسې دلته نه ګورګورې به مې وړې. محبت څه درویشۍ ته سړی بوځي څومره رنګ په رنګ خبرې به مې وړې. چې بې خوندې وړې رقیبه د یار خواله نو بیا داسې خوندورې به مې وړې. ډېر ښه دی. ډېره زیاته مننه. هغه شعرونه وایي عمران اشنا ته هغه په یو باجه به مې دغه د دغې زړو نه اوس ووایه بس ټیک دی. چا زړه کې کاڼي چا لستوڼو کې ماران ساتل هسې کمل خدای په داسې وخت کې ځان ساتل. ما به وطن له د سیالۍ رنګ رنګ خوبونه لیدل د کام بچو به مې تنظري او چرګان ساتل. هغوی به کور کې څه د خدای دپاره نه پرېښودو خانانو مونږ ساتلو مونږ به خانان ساتل. د سر سیالۍ به تې اوږدې اوږدې څادرې غوښتې او د کام پېغلو به اوږده اوږده نوکان ساتل. وطن ټول عمر ما ساتلی دی او تا خوړلی مونږ به مورچې ساتلې او تا به نوکران ساتل. ډېر ښه دی. تا دې ډرامه کې د انسان په سر حیوان ساتلی دلته حیوان وژل پکار و او انسان ساتل. پروا زما و د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل. ډېر ښه دی. ډېره مننه. هغوی چې خپل عمارتونه په اسمان ګډول زما ځوانانو په حجرو کې هجړګان ګډول. پروا زما به داسې کام له خپلواکي غوښته چې پاړو یې پیرو او پیرانو یې ماران ګډول. ډېر ښه دی. ملا جومات ساتلو خان خپله حجره ساتله یو څو ډمانو به یوه یتیم خانه ساتله. په یو صورت زما او تاسو روغه نه کېدله ما به مرغۍ ساتلې تاسو به لینده ساتله. په لار خطره و تبلیغیانو کلمې ویلې دا کلمې ساتل که دوی به کلمه ساتله.
یو چا زما سره بې کچه یارانه کوله خو پټ په زړه کې به یې ښه ډېره کینه ساتله. تاسو پې غور کوئ خو ځان په کیسه نه پوهوئ. مونږ که باجې وهلې مونږ به مدرسه ساتله. ډېر ښه دی. لارې رباب وهلو مور یې سبقونه ښودل خو زلمي زوی به یې په بډه تماشه ساتله. پروا زما به پرې مرغانو ته غنم اچول دغه ثواب له به مې خونه کې تبله ساتله. ډېر ښه دی. تر څو چې لمر ختلی نه وي جانان چېرته راځي. مونږ کې داسې په اسانه ایمان چېرته راځي. د دې ښکاري دوکان خو هغسې په درس چلیږي. زه غنم چېرته کښېندم او مارغان چېرته راځي. ډېر ښه. ته چې د کام آبادي غواړې اول دا وګوره چې ستا ملک او ملا چېرته ځي خان چېرته راځي. ته څه سړي ماته بیا بیا را یادوې خو زما په ځینې خلکو د سړیو ګمان چېرته راځي. ډېر ښه. پروازه بیا بیا به ځوانانو ته حجره یادوې سړي له داسې په یو غږ ماشومان چېرته راځي. ډېر ښه. ډېره مننه. پڼ کتابونه او ستار مې په اوږه پروت دی. پڼ کتابونه او ستار مې په اوږه پروت دی. د موسیقۍ د تبلیغ بار مې په اوږه پروت دی. هغه چې تاسو پې د کاڼو ګزارونه کول ما خو اوس نه خوري هغه مار مې په اوږه پروت دی. ډېر ښه. پروازه زهر مې په تن کې دی او خوند راکوي بلا خوړلی یم خو یار مې په اوږه پروت دی. ډېر ښه پرواز یاره. ډېر ښه. ډېره زیاته مننه. مهرباني. ډېره زیاته مننه پروازه چې دومره خواږه خواږه شعرونه دې راته وویې. خوشحاله اوسئ نازک صاحب. تاسو پې رضونه ده قدرمن شئ. مهرباني. شکریه. ګرانو ملګرو ګران ملګری اتحاد پرواز هم واورېدو او مونږ د هغه د شعرونو نه که داسې مشاعرې را جوړې شوي او یا مو داسې ناستي او یا داسې چېرته ولاړ یو او هغه مونږ ته شعرونه ویلي دي نو زموږ په زړه لګېدلي دي او ډېر خوند مو ترې اخیستی دی. دغه مازدیګر یې راته په شعرونو باندې رنګین که اتحاد پرواز دی تل ژوندی وي چې راشو او دې مونږ ته خواږه خواږه شعرونه ووایي. نو په دغې دعا مو په لوی الله سپارمه چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپېرچل ډېر خیال ساتئ. الله مو ښاد آباد ساته. د لوی الله په امان.